دا د زیلا لکی مروت پاسانو کلی دی. د دریا گمبیلا په غاړه آباد د پسنو کلی ابدی تقریبا 5000 ده. خو په دې کلی کې جنکۍ د پنځم جماعت نه پورته تعلیم نه لري. د کلی په منځ کې یو د هلکانو او یو د جنکو پرایمری سکول دی. د پسنو کلی په تاریخ کې صرف یوې جنۍ د خپل پلار په ډاډ اعلی تعلیم ترسره کړی. 28 کلن حبیب رحمان عرف فوجی د خپل لور تعلیم کی سال لکی اف ایم 88 تا سدارنګ وکړه. نو دا بچی به ما په سایکل وړلا کوټ کشمیر تا او ما خرچا نسل برداشت کولای تر دغه پورې چې زه ډیر کمزور یم. په سایکل به مې وړلا دی موټر سایکل طاقت مې نه و او دا تعلیم ما پاسیل کو او شکر الحمدلله په پاسنو علاقې کلی چې ما بچی ډاکټر ده او د الټراساونډ سپیشلیسټ خدای او خزاولا. په دې کلی ډېر غربت دی. حبیب رحمان وایي چې په کلی کې نور خلک هم په خپلو لوڼو تعلیم کول غواړي خو د های سکول د نشتوالي له وجې هغوی رستو پاتې دي. د پسنو کلی محمد ایوب هم وایي چې لور یې په پرایمری سکول کې زده کړې کوي خو د دې نه پورته په خپله لور د سبق وس نه لري. 85 سا تر اوسه پورې دغه کلی چې نه داسې جنکۍ جوړه سلی ده چې دا ماسټر اصلي نه سکول خو مخ چې ونه پچې اوس دغه پرایمری سکول د پچې وړکای او تر نن پورې لکه تعلیم یافته جنکۍ نشته د کلی چې د پسنو کلی په 1400 کورونو کې نن یوه جنۍ هم د اعلی تعلیم ارمان نشي پوره کولی. د کلی د خلکو دا وینا تر مخه که حکومت نږدې د های سکول انتظام وکړي نو د پسنو کلی سره د ډیرو کلو جنکۍ به تعلیم یافته شي. د ملګري خبریال محمد ادریس سره رحمان لکی اف ایم 88 ضلع لکی مروت.